د قانون په چوکاټ کې د بشري حقونو درناوي ته ژمن یو. دا ولایت مقام د رالیږل شوې خبر پاڼې پر اساس دا څرګندونې لغمان والي محمد آصف ننګ نن د خپل کار په دفتر کې د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسون د ختیځ زون د سیمه ییز دفتر له مشرې اغلې صبرینا حمیدي او د یاد کمیسون د بېلابېلو څانګو مسؤلینو سره د یوې ځانګړې لیدنې پر مهال وکړې او زیاته یې کړه چې د قانون په چوکاټ کې د بشري حقونو درناوي ته ژمن دی او په دې لاره کې هڅه همدا ده څو په ټولو هغو برخو کې مثبت تغییر رامنځته کړي چې اړتیا ورته لیدل کېږي. په دغه لیدنه کې اغلې حمیدي تر معرفت وروسته په خپلو خبرو کې لغمان والي ته د خپل سیمه ییز دفتر او دغه راز په لغمان کې د دوی له لوري د بشري حقونو په مختلفو برخو کې د روانو فعالیتونو او کړنو په اړه معلومات وړاندې کړل او د کارونو د لا ښه سمبالښت په برخه کې د ولایت مقام مرسته او همکاري اړینه وګڼله. وروسته لغمان والی محمد آصف ننګ په خپلو خبرو کې دوی ته د هر اړخیزې همکارۍ پر ډاډ سربیره له دوی وغوښتل څو وخت په وخت د ولایتونو په کچه یوه عمومي ارزونه ترسره، خپلې موندنې او ارزونې د ولایتونو سره شریکې او هغه ولایتونه چې په رښتیا هم د بشري حقونو د تامین په برخه کې لاسته راوړنې لري تشویق او وستایل شي او هغه مرجع چې د قانون او بشري حقونو ناقضین دي هغه تنبیه شي.